او الله تعالی نن دا خوشحالی مونږ ته وخوده. زه فیض الرحمن مومن صاحب ته خواست کوم چې هغوی راشي او تاسو ته یو څو خبرې وکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېرو خوږو عزتمندو مشرانو، انځولو کشرانو، ټولو ته په جمع په خیر علیه وایو. د جرګې د طرف نه، د خپل ټیم د طرف نه، او د خپل طرف نه، او بیا د فریقینو شکریا ادا کوو، د دواړو فریقینو چې زمونږ په دې ډېرو وړو خولو باندې مونږ ته یو ډېر غټ اعتماد او ډېر غټ بوج واړه کړی وو، او د الله تعالی په کړنو پیغونو شکریا ادا کوو چې د هغې کار زمونږ انشاءالله په خپل نیت او په خپل سوچ باندې الله حاضر ناظر ګڼو، چې مونږ د خپل سوچ متعلق د الله د رضا لپاره خپل کردار د ګاونډ د مسلمان د پښتو د عزیز چې څه کردار وو انشاءالله هغه مونږ په ایمانداری سره الله په خپل زړه او په خپل سوچ زمونږ قادر دی چې د خپل سوچ متعلق مې یو ښه کردار په هغه کې ادا کړ. الله دې د فریقینو الله زمونږ د جرګې نه مخکې اجر ورکړي، ځکه چې ډېره لویه صدمه وه او ډېر لوی صبر الله دې له ورکړو. نو غصه او مضبوط او طاقتور خلک همدا خلک دي چې کم خلک غصه کنټرول کړي، نو الله پنځه طاقتور همدا خلک دي. عزیزانو، زه یو خبره پیره کوم. زمونږ په دې عزیز والی کې یو څیز روان دی چې په هر کلي کې تقریبا څوک ټارګټ کوو نه، د چا مخالفت نه دی، خو یو عام په دې معاشره کې زمونږ په عزیز والی کې تقریبا دا کوم څیز چې جوړ دی مونږ ته، دا نن چې کومه غونډه ده زمونږ، نو هغه د دې یو څو وجې دي. هغه وجو باندې زه ټولې کشرانو ته هم سوال کوم، د مشرانو ته هم سوال کوم، د خپل طرف نه چې نور زمونږ په دې کلو کې تنظیمونه جوړ دي، او د دې موجوده دا کوم 15 تاریخ باندې دا حادثه چې کوم وه دردمنده یو خطرناکه پیښه شوه، نو دې مین وجه تنظیم ده. زه ټولو عزیزانو ته خاص کر دا زمونږ 52-53 هزار عزیز ولي تقریبا نو بهر کلي ته یو شعر روان شوی دی. زه د دې جرګې د میټینګ طرف نه او د خپل طرف نه خصوصا زما تقریبا د 2-3 میاشتو نه دا میشو نو چېرته داسې یو څیز داسې غونډه خو الله دې په داسې حادثه بیا مونږ نه راغونې دا کومه چې ده او دې دې الله صبر ورکړي. خو زمونږ دا خیر چېرته دا مشران زه راغونډ کړم او دې ته دا تجویز پېس کړم جرونو هلکانو ته که چېرې د هلک سړی د مشرۍ قابل وي نو د الله فیصله 30 کاله کې کم عمر کې الله تعالی نبوت نه دی ورکړی. ولې نه ورکړی چې هغه سوچ په ځان لري. د هلک سړي سوچ هر څومره دی هر څومره چې قابل دی دغه شي، خو هلک سړي مشرۍ نو مهرباني وکړي چې عزیز ولی ته د مشرانو ته خاص کر خصوصا زه سوال کوم چې بھائی د کشرانو د اختیارات باندې او مشرانو ځان مه اختیار کوئ، د الله او د الله د حبیب خاطر وکړئ، ځکه چې دا مسلې او دا فساد چې کوم مونږ ته جوړ شو دا صرف د کشرۍ وجه ده او د مشر نه اختیار اخیستل دي. نو زه دا سوال کوم چې د تنظیم مامې چې څومره دي هر کلي کې چې ده او هر کلي کې مشران د دې موجوده ناشته او دا د عزیز ولیان دي او عزیز مونږ د الله دی، مونږ ټول یو وجود یو خلک یو، لیکن یو سړی د بهر نشته. دا در زمونږ یو دی، خفګان هم یو دی، عزت هم یو دی، تاوان هم یو دی. دا اوس چې نن ناشته دا ټول دا زمونږ درد دی، دا غم چې ګلر زما په کور کې دی، دا په نشیر کې کې دی، دا په خوګانو کې کې دی، دا په کوجنه کې دی، دا په شیخ کې کې دی، دا په یو ټول باول پښ پر نظر مومن قوم کې دی. دا نن درد چې کم دی، دا نن په پنګه تاریخ حادثه چې کوم دا هر کور ته دا درد کر سي دی. نو دې سوال کوم چې تنظیم د نن نه پښ زمان د دې حاضر جمع د سوال په طریقې ته وایو چې تنظیمي ډانچه چې څومره ضروره ده ختمه کړي. د ټول مشرانو د دې نه مخکې مونږ غم خاندي یو کار ته سینسته چې هغه چمړې پاتې شې دي، یا د چا قاضي پاتې شې دي، یا د مړي خبر پاتې شې دي، د دې نه خخ سیستم خبر راغلي درنې دې یو کاګن راغلي. ام دې خلکو کولی ام دې مشرانو کولی دي کشرانو ته سوال کو مخه پاتې کوي. کشرانو خصوصو جذبات کشر چګلی ته جذبات ژوندۍ په سیاست کې په نور مختلفو مشورو کې شروع کې مشران سپینګری چې کوم دې سپینګرو قدر او غیرونو د سپینګرو قدر او غیر الله او د الله د حبیب خاطر او په سوال درته وایو چې د سپینګرو د مشرانو بیا د دې مکوي چې بیا د دې سره مدار سړي په لا کې ګرونو د ټول ځوان ته زما ده درخواست ته سوال له ولې ټول جرګیر ته راته دي شروع په تنظیمي ډانچې چې بهر کې لګیلا دا د نن نه په ساتنه کوي د نن نه پښې خدمت هیڅ چا ونه سمو راځي په دې غنښت لري چې راځي او تاجي بکې کې مولا را پاسي او مشر را پاسي نه دا ټول مشران دي دا ټول ځمړدار خلک نه شي دلتا دا ټول راځي ولي نه سره نور تنظیم دا ډانچې د نن نه پښ چا بکې کې تنظیم دا بارس چاندي کړی او کار دې جمعه شرمو د جمعه کولا دا سیده والا کې چا دې ور کوي
دکلی مشران شتا عرب بتا ہوئی کشران بر والی ہر سنے ہر مشر تو کور شکم دے دار تنظیم دے بس ہر مشر تو خپل کور تو کشران ول تنظیم سر بر علی نو تنظیم نو سر بر ائی صدران نو سیکرٹریان نو دے نو سوال مشران تا او نے کشران تا زدیر پ عجزانہ طریقے سے ہم چلا اللہ دا اللہ دا حبیب خاطر دس دن نور والے او دا ختم کئی او دا سجدی دا او شو بس او نور ملہ کا یو کا ٹول دراغلو مل منو مشران و کشران شکریا دا کو اللہ ان دیر قدر کا اللہ می عزت من کا او اللہ ردا سی حدیث کی محفل جل جو ملہ جوڑی خدا سی حدیث نے اللہ زمان ٹول قوم دا ولی و ذات نورا والسلام